سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله راځم نن د یو نوي کورس سره تاسو ته د درسونو یو لړۍ پیلوم. هغه د لومړنیو روغتیایي مرستو کورس دی. لومړنۍ روغتیایي مرستې څه شی دي، کوم موضوعات پکې شامل دي او د چا مسؤلیت دی دا چې څوک باید د دې په اړه معلومات ولري، څوک یې باید زده کړي. مکمل دا کورس دی، کیدای شي څو ویډیوې له دې نه جوړې شي. نو نن یې تاسو ته هغه لړۍ پیلوم. تاسو کولی شئ هم د فیسبوک پاڼې څخه او هم زموږ د یوټیوب چینل څخه د دو درسونو لړۍ در سره تعقیب کړئ. یو داسې موضوع ده چې زما په نظر چې زه کوم فکر کوم ډېر اړین او د هر یو کس لپاره دا مختص د یو ډاکټر، د یو نرس او یا هم د یو صحي کارکوونکي لپاره نه دی، چې ځکه نوم یې دی لومړنۍ روغتیایي مرستې او نو دا نو په روغتیا کې چې څوک کار کوي، هغه که روغتیایي کارکوونکی وي یا د روغتیایي کارکوونکو څخه نرس وي، ډاکټر وي، انستیز وي، یا که هره برخه کې وي، تنها د هغوی مسؤلیت نه دی. دا د هر یو مسؤلیت دی چې د دې په اړه پوهه ولري او وکولی شي چې د یو ښه انسان په صفت یو کس، یو زخمی، یو ناروغ ته لومړنۍ روغتیایي مرستې ورسوي. دا کورس نو ټوله همدغه موضوعات رانغاړي. لومړی راځم پر دې چې لومړنۍ روغتیایي مرستې څه شی دي او بیا راځو په کومو حالاتو کې موږ کوم ډول مرستې کولی شو. نو زه امید سیرت د همدې یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې څخه دا سلسله تاسو ته وړاندې کوم. هیله ده چې یو څه پکې تاسو زده کړئ او تاسو یې تر نورو ورسوئ، ځکه زموږ مسؤلیت هم دا دی چې تر نورو یې ورسوو او نور هم په دې کاروان کې سره یو ځای کړو. نو په دې فصل کې یا په دې کورس کې تاسو دغه موضوعات زده کوئ چې ما دلته یو څو لنډ راخیستي دي، لکه لومړنۍ روغتیایي مرستې څه شی دي، د دوی څخه موخه څه ده، کله چې خفک حالت رامنځته کېږي کومې مرستې کولی شو، د زړه حمله رامنځته کېږي، وینه بهېدنه وي، سوځېدنه وي، یا هم د هډوکو ماتېدنه وي، یا سټروک یا دماغي سکته چې موږ ورته وایو، په دغسې عاجلو حالاتو کې موږ د ناروغ سره کومې مرستې کولی شو. دلته ما کم ذکر کړي دي ځکه همدومره ځای شوي دي. دا نور موضوعات هم زه ور اضافه کوم، لکه یو کس ګرمي خرابوي، ګرمي وهي، یو سړی یخ وهي، یا مثلا بعضې حشراتو لکه مضره حشرات چې دي هغه یو کس چیچي. داسې مهمو حالاتو کې موږ کومې لومړنۍ روغتیایي مرستې رسولی شو. دا کیدای شي په کوڅه کې، په کور کې، په بازار کې، په دفتر کې، په داسې یو ځای کې پیښیږي چې هلته موږ نشو کولی عاجل یو کس روغتیایي مرکز ته یوسو یا عاجل ډاکټر وي او وکولی شي عاجل طبي مرسته ورسره وکړي. نو دا په هر ځای کې پیښیږي او په هر ځای کې باید موږ دې ته آماده او په دې باندې باید کامله پوهه ولرو. یو متن دی وایي a healthy life begins with a healthy habits، معنا چې سالم ژوند له سالمو عادتونو پیلېږي. نو تاسو کولی شئ ډېر ساده عادتونو په مرسته خپل صحت او روغتیا ته پاملرنه وکړئ او کولی شئ د ساده کارونو په مرسته تاسو د یو کس ژوند وژغورئ. همدا زموږ دغه کورس په همدې باندې راڅرخېږي. همدغه موضوعات موږ په دې کورس کې تشریح کوو. لومړی راځو دې ته چې فرست ایډ یا لومړنۍ روغتیایي مرستې څه شی دي. لومړنۍ روغتیایي مرستې لکه نوم نه چې معلومیږي، لومړنۍ یعنې هغه عاجلې موقتي لومړنۍ مرسته چې تاسو یو مریض، یو زخمی کس ته مخکې د اساسي طبي مرستو څخه تاسو رسوئ. دغو مرستو موږ وایو لومړنۍ مرستې. مخکې دی چې یو کس ته موږ اساسي طبي مرستې ورسوو، مخکې دی چې یو کس ډاکټر ته ورسوو، مخکې دی چې یو کس موږ روغتیایي مرکز روغتون ته ورسوو، له هغه نه مخکې لومړنۍ کوم کارونه چې موږ ناروغ، مریض یا همدغه زخمی کس ته ترسره کوو دې ته لومړنۍ مرستې وایي یا فرست ایډ ورته وایي. دا ډېر ساده، ډېر معمولي بعضې کارونه دي چې تاسو د ناروغ کس، د زخمی کس ته ترسره کوئ او د ده ژوند ژغورئ. نو دې ته موږ وایو لومړنۍ روغتیایي مرستې. په لومړنۍ روغتیایي مرستو لنډ ما دلته درې د موخې راخیستې دي چې ولې موږ یو چا سره مرسته وکړو، ولې موږ دغه لومړنۍ روغتیایي مرستې زده کړو
کېدای شي زیات سره پوښتنه پیدا شي. دا د ډاکټر مسؤلیت دی، دا د نرس مسؤلیت دی، دا د یو روغتیایي کارکوونکي مسؤلیت دی. بالکل دا غلط دی. نه، دا د هر یو زما او ستا مسؤلیت دی. ځکه پر سړک رواني یو کس لویږي، یو کس موټر وهي، یو کس مثال برق نیسي، یو کس غرقېږي په اوبو کې، نو دلته ډاکټر نه وي، دلته روغتیایي کارکوونکی نه وي، دلته روغتون ته لاسرسی نه وي او ډېر وخت نیسي چې موږ یو کس روغتون ته یوسو تر څو هغه ته هغه طبي مرستې ورسوي. نو کېدای شي د کس ژوند له خطر سره مخ شي، مرګ رامنځته شي. نو موږ کولی شو د لومړني کس په حیث د دغه کس ژوند وژغورو. نو ولې موږ لومړی مرسته کوو؟ لومړی دلته دا دی چې پرزرف لایف دی، معنا تاسو د یو کس ژوند ژغورئ. په دې کې تر ټولو مهم دا ده چې کس تنفس وباسي او د کس د وینې دوران منظم وي. دا مهم دی ځکه همدغه موضوعات دي چې د یو کس ژوند ژغوري. دوهم هدف دا دی په فرست ایډ کې چې تاسو کس سره کومک کوي تر څو د هغه دغه مرض یا دغه زخم له بدوالي څخه مخه ونیسي. یعنی معنا دا چې د له وخامت څخه مخنیوي وکړي. کس زخمی دی، وینه ترې بهیږي، تاسو مرسته کوئ چې د وینه بهیدنه کنټرول کړئ. یا دا چې وینه ډیره وبهیږي، د کس وینه لاړه شي، کمخونۍ سره مخ شي او بالاخره د هغه د مرګ باندې تمام شي، نو تاسو د له وخامت د حالت له خرابوالي څخه مخنیوي کوي. دا د لومړنیو مرستو موخه ده. او بله موخه دا ده چې پروموټ ریکاوري کوي، معنا تاسو د کس ته یو ژوند ورکوي، د درد آراموي، دا له هغه بد حالت نه راوباسي یو آرام حالت ته. دې کې زموږ دا هدف دی. نو د فرست ایډ کې اسانه چې ستاسو له یاده ونوځي 3P مراعات کړئ. پرزرف لایف دی، پریونټ فیوچر هارم دی، یا کولی شو چې پریونټ فرام ورسنینګ دی، او پروموټ ریکاوري چې د لومړنیو مرستو موخې دي. راځو دې ته په دې باندې موږ پوه شو چې لومړنۍ مرستې څه شی دي، لومړنۍ مرستې څه وخت ترسره کېږي او څوک یې باید ترسره کړي. دا ما درته وویلې. اوس راځو پیشنټ اسسمنټ ته راځو. پیشنټ اسسمنټ دا معنا چې کله یو کس لویږي، کله یو کس زخمی کیږي او کله موږ یو ناروغ وینو په بازارو، کوڅو، په دوکانو، په هر ځای کې چې موږ وینو، نو څنګه د ارزیابي وکړو، څنګه د کس سره موږ څنګه مرسته وکړو. دې ته پیشنټ اسسمنټ وایي. په دې کې بیا هم موږ یو فرمول لرو. دا فرمول دی د ډاکټرز EBC اکشن سیکوینس دی. ډاکټرز EBC یعنی اسانه تاسو زده کړئ، ډاکټر EBC. دا فرمول چې تاسو زده کړل د همدې په اساس تاسو کولی شئ په عاجل حالت کې یو کس ته مرسته ورسوئ.